تاسو دغه جنت په سبب د هغه عمل باندې چې تاسو کوونکی وي هغې لره دا ستاسو د اعمال صالحو بدله ده والې دا د هغې د وجه نه قبول کوي او هغې ته داخل شئ. خو دلته یو سوال دی اورثتموها وایي دا جنت تاسو په میراث کې میلاو شو. نو میراث خدای چې یو سړی مړ شي نو ژوندي ته د هغه اشیا پاتې شي نو دې ته میراث وي او دلته خو داسې معامله نشته نو دې ته میراث ولې ویلی دی. نو یا علما یې وجه دا ده چې کافر دا مړ دی او مسلمان ژوندی دی نو د کافر الله تعالی هر یو سړي له که مسلمان دی که کافر دی دوه مکانات تیار کړي دي، یو په جنت کې او یو په جهنم کې. نو چې کله دا مسلمان دی جنت ته لاړ شي نو د ده د برخې چې کوم د جهنم هغه بلډینګ او د هغې هغه مکان نو هغه کافر ته پسې الاټ شغه یواله یو نه دوه واخله. او کافر چې کله جهنم ته لاړ نو د ده د برخې چې په جنت کې کم کورو لو آمنه که چېرې بالفرض د ایمان راوړی وی نو کور خو شته که نه نو هغه کور الله تعالی مسلمان ته ورکړي واله ته پکې دوه واخله هغه پسې الاټ نو دا میراث شه که نه. نو کافر مړ دی د هغه برخه هغه چې کوم او مسلمان ژوندی دی نو هغه ته میلاو شو. نو دې ته یې اورثتموها په دې معنا سره ویلی دی. او دلته کې دی بما کنتم تعملون نو دې نه معلومیږي چې دا جنت د انسان د عمل نتیجه شوه. او بل حدیث مبارک کې دا راغلی دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي لن يدخل احد الجنة بعمله په تاسو کې یو سړی په خپل عمل سره جنت ته نشي داخلی دی یو سړی هم. صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین وی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا انت یا رسول الله ته هم په خپل عمل باندې جنت ته نشي تللی. پیغمبر علیہ السلام وی ولا انا زمنا الا ان يتغمدني الله بغفرانه هو که الله تعالی د خپل مغفرت او رحمت صادر زمانه تاو کی نو هغه ځان له خبره ده. نو هغه حدیث نه معلومیږي چې انسان په خپل عمل نشي تللی د الله په فضل باندې وظیفه او دی آیت نه خدا معلومه شوله بما کنتم تعملون په خپل عمل باندې وظیفه. نو جواب دا دی و یو سبب حقیقی دی یو سبب ظاهری دی. د جنت د دخول سبب حقیقی فضل الله د الله مهربانی او د جنت د تلو او د داخلي سبب ظاهری عمل. نو دلته عملی دلته سبب ظاهری ذکر کړی دی او الته کې سبب حقیقی ذکر کړی دی. او یا سن حضرات مفسرین وی اصل کې دا عمل چې دی وای دام سبل شی نه دی دام هو فضل الله دام د الله غ فضل دی چې دا یو سړي له عمل توفیق ورکړي چې شپږ غنټې به د قرآن مجید د ناستې ښه لکه د الله امداد نه وي نو پنځه منټه هم سړی نشي کېناستلی او دومره په تراویحو کې به قرآن شریف ته چې کوم دی نو دا به ولاړې ښه ټوله شپه او دا دومره جهاد فی سبیل الله به کوي او دا دومره تبلیغ کې به کار لګوي نو چې د الله امداد نه وي نو د کور نه یو ورځ هم سړی بار نشي تېرولی نو دا د عمل توفیق له چا ورکو د الله ورکو نو بس یو شی شو دا عمل چې دی دام فضل الله. بما كنتم تعملون ونادى اصحاب الجنه اصحاب النار ان قد وجدنا اوس چې کوم دی په هغې ورځ باندې به جنتیان او جهنمیان او اصحاب الاعراف یو بل ته اوازونه کوي الله تعالی وي دغه ورځ ځان ته مخې ته کوي او هغې له تیاری وکوي. دې وجه نه د قیامت په نومونو کې یو نوم دی یوم التناد د چغو ورځ چغې سورې او پکې ډېرې ګوره ونادا یو بل ته اواز کوي بل ته اواز کوي والله یې هلته کې اوازونو باندې بیا کار نه کېږي دلته نه وړه تیاری وکړي. ونادا اصحاب الجنة اصحاب النار او آواز به وکړي جنتیان هغه جهنمیانو ته چې په تحقیق سره شان دا دی په تحقیق سره مونږ وموندو هغه شی چې وعده کړی و مونږ سره پروردګار زمونږه حقا مونږ وموندله هغه حق نعمتونه راته میلاو شو ثوابونه میلاو شو بدلې میلاو شوې او داسې شی ځکه چې الله تعالی به اهل جنت ته وایي چې یا اهل الجنه وغواړئ کوم شی غواړئ چې زه یې درکړم نو هغوی به وایي چې یا ربنا کم نعمت داسې دی چې هغه مونږ ته میلاو نه دی مونږ ته خو هر څه میلاو دي بس ښه پوره یو ښه الله به ورته وایي نه داسې یو نعمت دی وغواړئ. حدیث شریف کې راځي چې بیا به دا خلق خپلو عالمانو ته راشي ښه هغې نه به تپوس وکړي چې نه مونږ الله نه څه وغواړو مونږ خو ټول مالامال یو نو ګوره د عالمانو نه په آخرت کې هم سړی نه خلاصېږي ښه نو عالمان به ورته وایي چې جنتیانو سادهګانو عظیم نعمت او رأس النعمت هغه پاتې دی هغه څه چې دیدار الهي د الله رب العالمین دیدار اوسه پورې خو هسې
بالواسطه خبرې کیږي، بلا واسطه وجوه یومئذ ناظرة الى ربها ناظرة. الله نه دقه شی وغواړي ښه. الله رب العالمین دې موږ تاسو د رمضان او د قرآن په برکت باندې نصیب وکړي. نو بیا به الله تعالی خپل دیدار نصیب کړي. نو دی باغی ته سوی چې موږ د ټول نعمتونه میلاو شو او ټول ارس حق دي. نو تاسو نه تاسو کو فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا، آیا اومن دل تاسو هغه عذابونه چې وعده کړی و تاسو سره پروردگار تاسو هغه حقا تاسو عذاب میلاو شو؟ قالوا نعم، وای بجهنميان چې او فاذن مؤذن یعنی فنادى مناد، اذان اعلان توي. نو فاذن مؤذن او دا مؤذن دا اسرافیل علیہ السلام دی. ښه اسرافیل علیہ السلام به کې یو आवाज وکي، سب وی आवाज به کې یو आवाज کوونکې حضرت اسرافیل علیہ السلام په منځ دغه جنتیانو جهنميانو کې چې اللعنت الله علی الظالمین، لعنت د الله رب العالمین دی وی د الله د رحمت نه دی لري د ظالمان خلق، او دا ظالمان هغه دي یسدون چې دی به منع کو، یعنی یسدون انفسهم وغیرهم، ځان به منع کو پردي خلق به منع کول دا غلار د الله رب العالمین او لټول بدوی د غلار د الله رب العالمین کاګه د الله د دین لا نیک په بنت لخوا او الله د دې په آخرت باندې کفر کوونکی وو. وبینهما حجاب، او په من د اهل جنت او اهل جهنم کې حجاب یو پرده دا یو آړ دی، آړ او یو پرده ده. فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمه وظاهره من قبله العذاب. دا یو دیوال وي، یو پرده وي چې د جهنم اثرات جنت ته راځي او د جنت هغه اثرات او هغه خوشبویان او هغه رحمتونه هغه جهنم ته نه ځي. او روایت کې راځي تقریبا د دې په منځ کې با 40 سال مسافت وي، سلويخ کاله. وبينهما حجاب وعلى الاعراف رجال، اعراف چې کوم دی دا جمع د عرف ده. عرف ویل کېږي د هر شي اوچته حصہ، دا بانګي او چرګ چې دی د په دې سر باندې هغه کوم چې اوچت شی دی چار خلور ته وي کسب علاوه، نو دغه تم په عربي کې وی عرف دغه اوچته حصہ. نو د دې دیوال چې کوم اوچته حصہ ده نو دا د اعراف، او په دغه اعراف باندې وسه کسان ناس دي. اوس دا کسان څوک دي؟ نه لا جنت ته تللی دي او نه جهنم ته تللی دي، او بیا په آخر کې به الله جنت ته بوزي. نو روایاتو کې دا راځي چې دا کسان چې دي الذين استوت حسناتهم وسيئاتهم، دا هغه خلق دي چې نیکی او بدی برابر شوي دي، چې کله تول کېدو کانټه په کانټه دي ښه. نو چونکې حسنات غالب نه دي نو جنت ته نشي تللی، او سیئات غالب نه دي نو د الله تعالی د عدل تقاضا ده جهنم ته نه بوزي. نو دی په دقه دی کې ناس دي، جنت تماشم کوي د جهنم منظر هم ګوري، لکه یو چک ناس دي دواړه وتخکاری. جنتیانو ته به خوشحالېږي او چې جهنم ته وګوري لاول خو به دا وي چې خدای دې خو هم بوزي، او چې جهنم ته ګوري نو بیا وایي چې خدای پاک دغه نه مو ساتي خیر دی که دې خو به نوځو. او آخر کار بیا به الله تعالی आवाज ورته وکړي او دا به ټول جنت ته داخل شي. او سنې روایاتو کې راځي چې دا اصحاب الفترت دي چې کله د عیسی علیه السلام نه پس د پیغمبر علیه السلام پورې 1500 کاله نبی او پیغمبر نه راغلی، نو چاته ایمان او ایمانیات نو معلوم او نه د دین نه خبرو. نو دغه کسان چې دي نو دا نه جنت ته ځي ځکه چې ایمان نه دی راوړی، او نه جهنم ته ځي ځکه چې هغې ته رسول او نبی نه راغلی. د دوی خو لا امتحان نه دی شوی، ښه لا پرچه یې ورکړې نه ده. نو دی به دغه ځای کې ناست دي، نو بیا به د هغې نه هغه ځای کې امتحان واخیستلی شي، او بیا به الله رب العالمین هغې په خپل فضل سره هغه جنت ته داخلوي چې کوم په هغه امتحان کې کامیاب شي. یو قول دا دی چې هم اطفال المشرکین، دا د مشرکانو نابالغ اولاد دی، ځکه چې د مسلمانانو نابالغ اولاد خو جنتیان دي، خو به سفارشونه کوي، شفاعت به کوي، او کافرانو والا چې دي نو دا نابالغ دي، دوی خو کفر نه دی کړی، لا مکلف نه دي. نو بیا به الله رب العالمین هغې له عقل او فهم ورکي او بیا د هغې مطابق به د هغې سره فیصله وشي. یو قول دا دی چې دا هغه شهدا دي او هغه مجاهدین دي چې جهاد لتلی دي خو بدون اذن الابوین. جهاد فرض عین نو، که فرض عین بیا خو تپوس نشته، جهاد فرض کفایي نو دله پکار دا چې والدینو نه اجازت اخیستې وي، خو دې بغیر د اذن نه لاړ او هلته کې شهید شو، نو اوس به الله تعالی لږ ایثار کړی ښه.
او بیا به آخر کار دی به جنت هغه داخليږي. نو مختلف اقوال په دې کې شته. نو الله رب العالمین دا غي حالت ذکر کوي چې وبینهما حجاب او بین د اهل جنت او اهل نار کې یو پرده ده او یو آړ دی. وعلى الاعراف رجال او پاغه اوچته حصہ د دیوال باندې اعراف مکان عالی نو پاغه اوچته حصہ باندې داسې سړی بناستوي چې هغه به پیجنې هر یو لره پاغه نشانات او داغي سره جنتیان هم پیجنې هغه جنتی دی ښا دا تک سپین روم مخ کوله خيستا خوشبوئی دین روانه ده او بل خو دا تور مخونه ایری ته چنشوي دي او بدبودار نو هغه هم پیجنې هغه هم پیجنې. ونادى اصحاب الجنه او आवाज بو کې دغه اعراف والا خلق جنتیان وتا سبوي ان سلام علیکم اغي دبوي السلام علیکم السلام علیکم فلان کیا السلام علیکم. تاسو الله رب العالمین سالم او د هر غم نه بیغم کی. لم يدخلوها چې نه به داخل شوي دغه اصحاب الاعراف دغه جنت ته او حال دا چې دی بتمع لرون کی داغه د الله نه به امید چې ان شاء الله الله به مهرباني کوي. نو چې جنتیانو ته ګوري نو اخوا به شوق پیدا شي. و اذا صرفت ابصارهم او باغ وخت چې کله واړول شي نظرونه د دوی تلقا اصحاب النار جهه اصحاب النار په طرف دا خاوندانو د جهنم باندې نو وای بدوی چې اے پروردگار زمونږ مگر دې تمونږ سره د قوم ظالمانو نه. ونادى اصحاب الاعراف اوس اصحاب الاعراف به आवाज شروع کی هغه وسوي आवाज دو کی اعراف والا خلق داسې سړو ته چې دی به پیجنې هغې لره په علاماتو د هغې سره بسیماهم یعنې بعلاماتهم. قالوا ما اغنا عنكم جمعكم نو وایي به دوی هغې ته چې په کار باندې رانغې ستاسو نه جمعكم یعنې جمعكم للاموال تا خو به سهار نه ماښامه پورې ټوله ورځ به دنیا ته کار ویلی و ته وې او پیسې وې ته وې او دولت نو د اصحاب الاعراف چې کوم دی چې دوی ورته د دیوال نه تماشه کوي هغه جهنمیانو ته به وایي ښه تا خو دونه دولت په دنیا کې جمع کړی و تا وې زه په دې باندې خلاصېږم نو وایه که نه خلاص شوې ته خو هغه دی پروت دی په جیب کې. ما اغنا عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون او هغه چې وای تاسو چې تکبر او لوی به مکولا یعنی عن الايمان ایمان هم نه راوړو. هؤلاء الذين اقسمتم نو بیا به د اصحاب الاعراف داسې جنت ته اشاره وکړي ښه په جنت کې به غریبانان خلک ناست دي نو ورته وایي که نه وګوره که نه هغه کسان تاسو خو به قسمونه خوړل دې غټایټو چې دا کسان به چرته هم د الله تعالی رحمت به دوی ته میلاو نه شي. لکه دې مشرکانو به وي لاول خو جنت شته نه لاول خو آخرت شته نه او که بالفرض چرته راغې آخرت نو مونږ به د دوی نه ګټو جنت نعمتونه زمونږ حق دی د دوی نه دی ځکه چې الله تعالی مونږ له په دنیا کې مال دولت او کور هر څه ډېر راکړي دی او دوی نه دي ورکړي نو چې دلته ته مونږ ګټلې ده هلته به یې ګټو نو د اصحاب الاعراف به دوی کم دی دروغ هم وي که نه هغې ته نه وګټله هغه دی په جنت کې ناست دی حضرت بلال صاحب او د هغه من حذا حذوه چې څوک د هغه په لار باندې تللي دي هغه فقرا مهاجرین هغه دی په جنت کې مزي کوي. هؤلاء الذين هؤلاء دا هغه ضعفاء مسلمانانو ته به اشاره کوي په جنت کې. هؤلاء الذين آیا دغه کسان چې دا هغه خلق دی چې تاسو به قسمونه خوړل ایکو براګانو چې لا ينالهم الله برحمه چې نه برسېږي دوی ته الله رب العالمین په مهربانۍ خپلې سره په آخرت کې. ادخلوا الجنه وقد قيل لهم ادخلوا الجنه حال دا د هغې ته خو ویلي شوي دي هغې خو بیا پخوا جنت ته تللي دي ویلي شوي دي هغې ته چې داخل شئ جنت ته او نشته د یره په تاسو باندې او نه به تاسو غمجن یې. ونادى اصحاب النار اوس جهنمیانو چغې کړي هغې جنتیانو ته وایي لکه مهرباني خو وکړئ یو نوړی روړی یا یو ګوټ اوبه یو ساس کې خو راتوی کې راته چې لږ دا مرۍ چې کوم دی نو دا خو دا ډېره وچه شوې ده او چې لږ دا پې کوله وکړو نو دی بس وی आवाज بو کې جهنميان هغه جنتیانو ته ان افیدو علینا من الماء چراتو کې تاسو په مونږ باندې هغه اوبو لرا من الماء یعنی من الماء البارد مونږ خو دې حمیم دغه ګرمي اوبو دې سره خپل مشته خود کفیل دي ایشه دې اوبو سره شتا مونږ هغه ډیر خراب کړی نو لکه مهرباني وکړي لګي اوبو یو ګډ راکې او یاد هغه رزق نه چې کوم روزي کړي تاسو الله رب العالمین یعنی من الاطعمه والفواکه دا د جنت میوه یو انار پکې مونږ هم راته وای کنه او یو کېله پکې لګه مونږ راکې
نو قالوا ان الله حرمهما وای بدغ اهل جنت چې بتاقیق سر الله رب العالمین حرام کړی دي دا نعمتونه دا اوبو دا رزق فکافرانو خلق باندې تاسو کې دي اهلیت نشته الله تعالی ممانعت کړی دي او هغه کافران چې هغه نیولې او هغه دین د الله رب العالمین لرا هغه ټوبو او پلوبو باندې او دوکه ور کړی ودوی لرا هغه د دنیا فالیوم ننساهم نن رضی یعنی قیامت کې به الله وی نن رضی ننساهم معنا نترکهم فی النار پریدو مونږ دوی لره په اور د جهنم کې الله یې پراته وی بګه ها تاسو هم کوي اصل کې ظاهری لفظ باندې لګ اشکال دی چې ننساهم الله وی زبدا کافران هر کم په الله باندې نسیان نه راځي الله تعالی د نسیان نه منزه او مبرئ دی او دا صفت عیب دی نو علماء مفسرین فرمایي چې د نسیان چې کم دی نو دا غي سره لازم دی ترک چې څوک ستانه هیر شي خو بس پرې دی خو دغه نو ترک ور سره لازم دی نو دا به ذکر د ملزوم او مراد ته لازم دی نو ننساهم معنا نترکهم فی النار نو دا عقیدی مسله هم درست دي او معنا هم صحیح شي نو پریدو مونږ دوی لره په دې اور د جهنم کې لکه څنګه چې دوی ير کړه وو کما نسو ان کما ترکو لکه څنګه چې دوی پرې خو دی هغه ملاقات د ورځې د دوی لره چې دادا دوی د خدا ورځ یاد نه وکنه وما كانوا بآياتنا يجحدون او هغه چې ودی په آیاتونو زموږ باندې به انکار کو او خامخا په تحقیق سره راتل کړي دي مونږ دوی ته د اهل مکه او د ټولو انسانانو ته پداس یو کتاب باندې به کتاب یعنی به کتاب عظیم الله بی آخرت کې فریادونه کوي او الله تعالی د مینتونه کوي نو دون عظیم کتاب میرا لګل نن داغي اغلار خپل کوي ما راتل کړي دوی ته باغ کتاب عظیم الشان سره چې بیان کړي دی مونږه هغه کتاب علی علم سره د خپل علم او د پوهینا چې دا د هدایت یو کتاب دی او رحمت دی لپاره د هغه قوم چې ایمان راوړي په دې باندې هل ينظرون الا تاویله انتظار نکي دا کافران او دا خلق لیکن دا حکم د دې څه مطلب یعنی په دې کتاب کې دا خبر راغلی دا چې چا اومنو راغیله به الله تعالی خ انجام ورکي او چې چا اونمنو نو الله به عذاب ورکي نو چې کله دا غي غتاویل او دا غي غ تشریح مخه مخراشي او عذاب راشي نو دا غي ورته انتظار کوي انتظار نکي دوی لیکن دا غتاویل او دا حکم د دغه کتاب یوم یاتی تاویله باغ ورځ باندې چې کله راشي هغه تاویل او هغه تشریح د دغه یعنی حکم د الله په عذاب سره راشي نو وايي باغ کسان چې هغه یې کړه او دی لره په خوا د دینه یعنی په دنیا کې چې په تحقیق سره راغلي او موږ رسولان د پروردگار زموږ په حق سره پس آیا شته زموږ د پاره څوک سفارشیان چې سفارشو کې زموږ د پاره او نردو یعنی او نردو ال الدنیا یا مونږ واپس شو په طرف د دنیا باندې نو مونږ عمل کو غیر د هغه عملنا چې مونږ به عمل کو هغه لره دنیا کې چې څه کول یا به داسې نه کوکا مونږ بل شان عمل شروع کو نیک عمل شروع کو قد خسروا انفسهم فتحقیق سره تاوان کړه دي هغه نفسونو خپل لره او ضل معنا غابه او رخصوي د دوی نه هغه سوچ دوی جوړول درو پس الله رب العالمین باندې ان ربکم الله الذي خلق السماوات والارض اوس دغه مضامین ثلاثه توحید رسالت او معاد داغه د پر الله تعالی دلایل ذکر کړي چې دا نه وایي چې یاره په دې باندې دلیل نه نو الله تعالی وی عقلی نقلی نو دا اول دلایل عقلیه دي او بیا د پیغمبرانو قصص او واقعات هغه دلایل نقلیه دي الله وی توحید خپل کوي چې نه خپل کړي نو هغه همیشه لپاره تبا شوی دی په تحقیق سره پروردگار تاسو الله پاک دی هسي الله تعالی چې هغه خالق د اسمانونو او د ځمکې دی دای پیدا کړی دی فی 6 ایام په مقدار دا غشپه ورځ باندې نو یا هم د ورځې دی د دنیا چې دا څونه ورځې دی د ورځې د دنیا ته مراد دی یوم الاحد او یوم الاثنين اتوار او ګل په دې باندې الله رب العالمین ځمکه جوړ کړه او بزمکه کې کندې کندري او باغې کې چې کم دینو هغه متعلقه امور هغه پیدا کړل او بیا شروع او زیارت یوم الاربعاء او یوم الخميس باغې باندې الله تعالی اشجار او انهار او چې څومره د انسان ضرورت دي هغه پکې پیدا کړل او بیا د جمعې په ورځ باندې الله رب العالمین چې کم دی هغه اسمانونه او باغې کې چې کوم علمي مخلوق دی هغه پیدا کړل او بیا د خالی ورځ چې دا نو دې د یوم السبت وی چټای ته خلاصې دوته بس بیا دنیا خلاص شي او بیا چټي و
نو شپږ ورځې کې الله رب العالمین او که الله غوښتلی وی نو په یو لمحه کې پیدا کولی شو. دا انسان ته تعلیم دی چې د تثبت نه او د تحمل نه کار اخله. چې کوم کار کوي نو په منډه مزغله لږ په حوصله باندې په استقامت باندې کار کوه. نو الله تعالی وګوره ما خو دنیا په یو سیکنډ کې جوړولی شوه. انسان ته دا تعلیم ورکړو. او ځینې حضرات وایي چې دا شپږ ورځې وایي دا د آخرت هغه ورځې دي. نو بیا خو وان یوما عند ربک کالف سنة مما تعدون. نو بیا یو ورځ هغه زر کاله وه. نو بیا شپږ ورځې در حقیقت کې شپږ زره کاله دي. دا یو قول هم په هغې کې شته. خو اوس دا چې الله تعالی وایي شپږ ورځې نو دا صرف هغه مقدار د شپږ ورځو دی. ځکه ورځ د څه نه عبارت دی؟ د نور د هغې د خطو د پرېوتو او د هغې د یو نظام نه. او هغه وخت کې خو لا نه نور و نه سپومۍ وه. نو بیا خو ورځ خو صرف هغه مقدار او هغه اندازه د ورځې هغه ترې مراد ده. نو الله رب العالمین په شپږ ورځې کې دا ټول کائنات پیدا کړی دی. ثم استوى على العرش او بیا الله رب العالمین قائم شو په عرش باندې استواء یلیق بشانه. داسې استوا چې څرنګه د الله د شان سره لایق ده. نعوذ بالله داسې نه لکه څنګه چې ما وته په چټای باندې کینو یا بادشاہ په تخت باندې کینی نو داسې نه هغې سره تشبیه دا نامناسب ده. نو عرش په اصل کې ویل کېږي سریر الملک د بادشاہ تخت. نو الله رب العالمین په عرش باندې قائم شو د خپل شان لایقه سره. نو اهل سنت والجماعت وایي چې دا عقیده به لرو چې الله رب العالمین په عرش باندې قائم دی. باقي کیفیت څنګه دی تفصیل څنګه دی وای لا نعلمه مونږ ته د هغې علم نشته. هغه چې څنګه د الله رب العالمین د شان سره لایق او د هغې سره مناسب دي. د اهل ظواهر چې دي نو دوی داسې آیتونه په خپل سطحي طریقه باندې حمل کوي. نو چې وجه الله نو نعوذ بالله دوی د الله تعالی مخ دی. ید الله نو د الله تعالی لاس دی. او چې ثم استوى على العرش نو بس لکه څنګه چې بادشاہ په تخت کینی وي دغه رنګې الله تعالی په عرش باندې کېناست. نو دا معنا دا نامناسب ده. حضرت امام مالک رحمه الله نه تپوس وشو چې دا استوا څه شی دی او د دې تفصیل څه دی. نو هغه د ډېر عجیبه جمله وویله وی الاستواء او دا د ټول اهل سنت والجماعت ترجمانی ورته وکړه. وی الاستواء معلوم والکیفیة مجهول والسوال عنه بدعة. الاستواء معلوم استواء معلومه ده دونه مونږ ته پته شته د قرآن پاک نه بار بار راځي ثم استوى چې الله استوا کړې ده برابروالی په عرش باندې کړی دی. اوس څنګه یې کړی دی نو والکیفیة مجهول مونږ د کیفیت پته نشته. ځکه چې دا چې کله انسان آخرت ته لاړ شي نو دا ډېر د پردو دا خبرې او دا ډېر معلومات دا په هلته بیا منکشف کېږي. او که څوک سوال کوي بار بار چې نه څنګه استوا او څنګه چلو او څنګه ما پې پوهه که نو یوه سوال امها بدعت. د دې له سوالونه کول دا بدعت دی. هسې نه عقیده به دې بګړاو شي نو ډېر به اخوا نه ورځي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي وی تاسو د الله تعالی په کائنات کې تدبر او تفکر کوئ خو د الله تعالی په ذات کې تفکر او تدبر مه کوئ. د الله کائنات کې سوچونه کوه دا اسمان ګور الله دونه ودرولې دا ځمکه دا داسې دا داسې او د الله په ذات کې دا سوچونه مه کوه کنې هسې نه چې خرابۍ طرف ته لاړ شي. ثم استوى على العرش یغشی اللیل النهار یطلبه حثیثا. پټی الله رب العالمین د شپې لره په ورځ باندې او دارنګې ورځ لره په شپې باندې. یطلبه حثیثا چې طلبی دا ورځ د شپې لره هر یو ته ضمیر راجع کېدی شي یا ضمیر مرفوعه نهار ته او منصوبه لیل ته یا بالعکس. نو طلبی دا شپه د ورځې لره او ورځ شپې لره حثیثا معنا سریعا ډېر په جلتۍ سره. دا اوس ورځ روانه ده او چې کوم دی مخامخ شپه را روانه ده نو هغه شپه ډېره په تیزۍ سره دا شپه چې کوم دی نو دا به ختموي او دا به کټ کوي او بیا به ورځ په تیزۍ سره را روانوي او هغه شپه به ختموي او هغې کې به روڼ سبا راخېږي. نو یو بل پسې مسلسل لګاتار یو نظام کائنات روان دی او پیدا کړي دی الله رب العالمین نور او سپومۍ لره او دارنګې ستورو لره مسخرات یعنې مذللات چې دا ټول تابع کړي شوي دي په هغه حکم د الله رب العالمین سره. الا له الخلق والامر خبردار خاص د الله رب العالمین دپاره تخلیق د تمام کائناتو دی او د الله رب العالمین دپاره اډر دی په ټول کائنات کې. دا ټول کائنات هم پیدا کړی هم چا دی الله بلا شرک د غیره خلق او امر په دې کې به حکم هم د چا چلیږي د الله.
لله الامر من قبل ومن بعد. خاص الله رب العالمین لر حاکمیت ته دا د قران حکیم هغه بنیادی عقیده متواضح کړی دا او زمونږ د پاکستان د دستور چې کم دی او داغي د منشور داغي بنیادی دفعه چې په ټول کائنات کې چې کم دی حاکمیت اعلی چې دی هغه الله رب العالمین مزتر کے لیے ہے، هغه د الله رب العالمین د پاره دی. دا ټول پارلیمنت او دا ټول منبران او دا ټول چې څومره ځان تسوي کدی قانون جوړي کدی یو خبره کوي خدا بد الله رب العالمین د رهنمایي داغه د کتاب د رهنمایي په نتیجه کې میږي، هغه سره متصادم قانون سازی بنه کیږي. ولې ځکه چې الا له الخلق والامر. تبارك الله رب العالمین ادعوا ربكم تضرعا وخفيا. اوس چې کله خالق د کائنات هغه الله رب العالمین دی او خالقیت په الله کې منحصر دی، نو بیا په مشکلاتو کې आवाज هم صرف چاته کوي یو الله تبارک کوي. ادعوا ربكم وبلیتاسو پروردگار خپل لرا تضرعا فعاجز سرا وخفیه او دارنګ په پټ سرا پټ پټ الله رب العالمین هغه پټ خبره هم اوریدون کې دی. دې لپاره چې ریا پکې نوي دکلاو پکې نوي نو تاسو الله چې یادوي اذ نادى ربه نداء خفيا. زکریا علیہ السلام په پټ وخت کې د شپې په 12 بجې باندې الله رب العالمین ته هغه دعاګانې وغوښتلې. نو ادعوا ربكم تضرعا وخفيا انه لا يحب المعتدين. بتاغي سره الله رب العالمین نخوخي هغه خلق لرا چې هغه متجاوزین دي په دعا کې، معتدین د دعا کې تجاوز کوي. نیا خدای تجاوز دا دی چې هغه سي طریقو کې چې کوم خلاف سنتي. حضرت عبد الله ابن مغفل رضی الله تعالی عنہ یو صحابي دی، دا غزوی دعا غوښته او دیو ته ولاړو وګي او دایغه چې دیسوي هغه دعا کوي چې یا الله تمالا په جنت کې او بیا جنت الفردوس او په جنت الفردوس کې هغه سپینه ماڼۍ او هغه داسي. حضرت عبد الله سے ورته आवाज ورکوي بچي بس کبه دغه باندې ښه دون ډیر تکلف پکې مکه وخا انه لا يحب المعتدين. بس کو خدای پاک جنت را لراکي او ته هغه سپینه ماڼۍ او هغه داسي ماڼۍ او هغه داسي. نو دام یو اعتداد او یاد ده چې د دعا د آدابونو هغه خلاف وي. د دعا د آدابونو دومره په چغو باندې او یا دومره چې کوم دی بلا ضرورت بلا وجه باغی کې چې کوم دی نو هغه یعنی طریقه اختیار کی چې هغه سره هغه آداب او خشوع خضوع متاثر شي نو هغه بیا نامناسب ده. باقی جهر فی الدعاء هغه د ضرورت د وجه نه پیغمبر علیه السلام ته سونه مسنونی دعاګانې مون تراغلی دي خدای په جهر سره ویلې وي کاغه خفیا ویلې وي نو موږ ته څه پته لګیدل نو تعلیما للامه یا چې بل څه مصلحت باغی کی وي نو بیا په جهر باندې هم دعاګانې شته. دا بل رسول الله صلی الله علیه وسلم راشي قال قد اجيبت دعوتكما. اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام تو ہارون علیہ السلام تو وہی آپ لوگوں کی دعا منظور ہے. موسیٰ علیہ السلام با دعا کولا و ہارون علیہ السلام با پی آمین ہوئی نو خوب جہر سروا یعنی کہ بخفی سروا نو بیا پا کی جہر یعنی آمین با بیا غسنگ ہوئی بیا دا غیخ پل مواضع دی. انہو لا يحب المعتدین ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها او تاسو فساد او تاسو شرارت مکوی پس مکا کی پا کفر او پا شرک سرا و پا گناہون سرا بالکفر والمعاصی بعد اصلاحها ورستو د اصلاح د دغیز مکنا اللہ تعالیٰ پیغمبران او کتابون را لگلی چې د ازمکه سم شي دا معاشره جوړ شي او الله وی تاسو کفر او معاصی کوئ نو به خراب وي. وادعوه خوفا وطمعا او بلای تاسو الله رب العالمین لرا خوفا بدی حال کې چې تاسو یریدون کیئ یعنی خائفین عن رد الدعاء چې کله دعا غواړي نو سره به یریږي اسنه چې دا دعا مې رد شي. او بل طرف ته وطمعا یعنی طامعین فی الاجابه او بل طرف ته دا امید وی چې ان شاء الله الله به قبلې ښه نو دا څه بم نه وای چې بس زما دعا کو منظور ہے کدا په الله باندې جسارت ده دا نامناسبه طریقه ده او دا څه بم نه وای چې مړه د مونږه هغه چرته قبلې نعوذ بالله دا خو مایوسی ده او دا خو بیا کفر دی. نو مینس کې وای الایمان بین الخوف والرجاء ایمان هغه دی چې هغه د یری او د امید ترمن دی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمایل کہ د قیامت پر ورځ باندې اعلان وشي چې ټول خلق چې دي نو دا جهنميان دي اورته دي او یو سړی به کې جنتی دی. زماد بد الله تعالی د رحمت نه امید چې ان شاء الله غوځیم
او کدا اعلان وشي چې ټول جنتیان دي او جنت ته دي خو یو سړی پکې ناکام دی فیل شوی دی ښه نو زما به الله تعالی د قهر نه دا يروي چې راسنا هغه یو ناکام سړی سي نو الايمان بين الخوف والرجاء ان رحمت الله قريب من المحسنين او بتحقيق سره رحمت د الله رب العالمین چې نږدې ده اغنی پکار خلق ته قریب رحمت مؤنث ده او قریب مذکر ده حالن کې خبر محمولی کو اسم باندې او دلته کې هغه مؤنث ده او دا مذکر ده یا تعبیر کو ان احسان الله د رحمت نه په احسان سره هغه بیا مذکر ده او یاد لرئ چې قریب وزن فعیل ده او بدی کې مذکر او مؤنث دواړه سره برابر دي نو يستوي فيه المذكر والمؤنث نو څنګه بیا قریب راوړل دي ان رحمت الله او یاسن علماء وی بل وجدا وی اصل کې رحمت مؤنث ده خو مضاف ده لفظ الله ته نو مضاف کسب د تذکیر کړي ده د مضاف الیه نه نو ځکه دا قریب صيغه مذکر راغلی ده وهو الذي يرسل الرياح وذ الله تعالی قدرتنا او دلائل عقلیه دي الله وی تاسو د نظام کائنات ته وګورئ الله رب العالمین خو هغه ذات ته چې هغه راولېږي هواګان ولرا لکه اوس نن سبا هواګانې یې سب جون جولای ته ګوره باندې کې دی خو هواګانو ته ګوره الله وی دا ته چا راولېږي چې را لېږي هغه بادونو او هواګان ولرا بشرم بین یدی رحمت چې دا یو خوشخبری د په مخ کې دا باران باندې رحمت نه مراد باران دا هواګانې و چلیږي نو سړی ویاله چتا باران را روان دی یا باران چرته وشخه مونږ باندې هواګانې رالي بشرم بین یدی رحمته او یو قرائت پکې ده نشرم بین یدی رحمته بشرن پدای نشرن نشر او نشر په معنا د خورولو سره د الله غ رحمت راکور کی چې هغه د باران په شکل کې هغه هوا سره هغه جونکی ټوله عالم دا ټوله چې کم دنو هغه زمکه د خوري شي حتا اذا قل السحابا تر دې چې کله را پورته کی دا هواګانی سحابا هغه وریځ لرا ثقالا دا سی وریځ چې هغه درنی دي ثقالا بالماء دغه باغی کې بلا وبدي درنی وریځ دي نو سقناه لبلد میت نبوذ مونږه دغه وریځ په طرف دا وچ کلی باندې دغه التفات ته سقناه مخکې هده هو الذي يرسل الرياح نو اسماء ظاهره د قبيله د غيب ندي مال ته د غائب صيغه شروع او في سقناه نه متکلم ته التفات کو نام د فصاحت او د بلاغت یو اعلی معیار دی لبلد میت په طرف د هغه کلی باندې چې هغه مړ دی یعنی وچ کلی دی الله وی هغه وریځ او هغه بارانونه هغه طرف ته بوزم نو فانزلنا به الماء پس را نازل کومګه باغی باندې او بو د باران لره پس راو باسمګه باغی سره د هر قسم میوجاتنا ترکاریانی او باغی باندې هر قسم ماکولات مشروبات هغه چې کوم دي تنظیمات برابر شي نو الله تعالی وی کسو باس بعد الموت نمنی او دیوی من یحیی العظام وهي رمیم ها دا اډو کی چې ریزر اېدا شو دا بسوب ژوند کی الله وی دا و چې ازمکه چا ژوند دی کړه باغ و بهار او داغینه فصلونه او باغونه جوړ شو کذالک نخرج الموتى الله وی عقل د بکی نو د دینه چې کم دی د باس بعد الموت عقیده خپل کوي کذالک نخرج الموتى هم دقرنګ راو باسو موږ هغه مړو لرا یعنی عن قبورهم شخای کی جتا سو نصیحت قبول کړي والبلد الطيب اوس الله تعالی فرمایي ګوره باران چې وشي نو دوه قسم ازمکه ده باران خو په ټول ازمکه باندې وشو خو یو خپل ازمکه ده نو هغه باغ او بهار شو او یو هغه ازمکه ده چې خورنا کا بیکار ازمکه ده نو هغه ور منګې ده باران به باندې کیږي هیڅ فائدې نشته باران کې در لطافت تبعش خلاف نس در باغ لا لرویت و در شور ابو مخص سادی بابا رحمه الله فرمایي د باران په لطافت کې فرق نشته هغه په ټول ازمکه یو شان شو خو په باغونو کې ګلی لالا زرغون شوخه الته چمبېله او ګلاب شو او الته کې پولی غلې وشوي او په خورنا کزمکه کې باغی کې ګونګیان پیدا شوه او باغی کې دیندانی پیدا شو باغی کې کاریزي نو الله تعالی فرمایي قران چې دا هم یو باران دی د رحمت دا خو نازلی کی کافرم اوری مسلمانم اوری لیکن مؤمن مسلمان هغه ته فائدہ واخلي داغه ایمان نورم د چټان نه زیات مضبوط شي او چې کوم کافر دی نو هغه په یو باندې اوري او په بل باندې وباسي هغه ته هیڅ فائدہ راغی نشو والبلد الطيب او هغه کله چې هغه پاکیزه دی الطيب ان الطيب ترابه چې داغه دا خاور خپل ده
یخرج نباته باذن ربه راوزی هغه زرغونتیا داغي او دارنګي هغه فصل داغي هغه حکم د پروردگار داغي سره او هغه ازمکا او هغه کله چې هغه ناکاره دي خبوثه بیکار او ناکاره دي نو لا یخرج الا نکدا نراوزی دا لا یخرج ان لا یخرج نباته دا غینا غشیم کې او دا غینا غزرغون نراوزی الا نکدا لكن بیکارا الا قليلا لکون تاسو بیکار سکارې دې مالې دې تندانی هغه پیدا شي كذلك نصرف الآيات هم دغه کې بیانوم بار بار آیتونه د قران پاک بل د بار د حق قوم چې هغه شکر ادا کړي د الله رب العالمین لقد ارسلنا نوحا الى قومه مخ دلائل عقليه او دلائل نقليه دي په زمن د قصص د انبیاء علیهم السلام کې الله یو رسول پیغمبران دنیا ته راغلي او دغه د توحید عقیده داغه پرچار او تبلیغ کړي دي او د الله د بندګۍ درس قوم ته ور کړي دي او د خپل رسالت او نبوت اعلان کړي دي او خلق ته تذکیر بما بعد الموت ور کړي دي ښه بعد الموت او ور سره تذکیر بایام الله ور کړي دي چې سابقه خلق چې کوم حالات ځان ته مخې ته کوي او ور سره تذکیر بآلاء الله ور کړي دي چې د خدای نعمتونه هغه ځان ته مخې ته کوي او دا غینه او شرمېږي د منعم حقيقي او د محسن حقيقي مخالفت مکوي نو حضرت نوح علیہ السلام الله راولېګو د نوح علیہ السلام په نوم دی عبد الغفار او کنیه د نوح ځکه چې ناح ینوح په معنا د جړه سره راځي نایحه او دې به هم ډیر زیات د الله د عظمت د وجه نه به جړل او د قوم په فکر باندې به فکرمندو باغی باندې به جړل او قران پاک کې راغلي دي چې فلبث فيهم 1000 سنه الا 50 عاما حضرت نوح علیہ السلام نه نیم سو کاله دا وی تبلیغ کړی دی او دا غي نمخ کې ژوندۍ ډیره واسه دا غي نمخ کې صداغي نه رسو او چې کله قوم اونم نو آخر کار په قوم باندې عذاب راغی او دغه قوم حضرت نوح علیہ السلام تبعی نعوذ بالله به ته چې کوم نه گمراهي ته به لارې شوی او ته داسې نو د پیغمبرانو سره مناظره کوي لکه مشرکین مکه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مناظره کوي الله تعالی خپل انجام دی په دې آینه کې وګوري ښه د قران په آینه کې د خپل انجام د مکذبین وګوري نوح علیہ السلام او داغه ملګری کامیاب او مخالفین ناکام لقد ارسلنا نوحا الى قومه خامخا بتاقي سر لګرو حضرت نوح علیہ السلام په طرف د خپل قوم باندې هو حضرت نوح علیہ السلام چې یا قوم اعبدوا الله ما تاسو صبرون ذکر کړو نوح علیہ السلام یا قوم خپل قوم ورته ویخه اے زما قوم هر پیغمبر اے زما قوم حرام کې دا خو په عقیده کې دا غینه جدا دي خو صرف د نسب په لحاظ سره او د وطنیت په لحاظ سره دا قومیت ده نو دا خبره کول چې ګینیرا صرف د مذهب په بنیاد باندې قومیت شتا او د وطنیت په بنیاد باندې نشتا نو دا د قران پاک نه ناواقفیت ده دغه علامه اقبال هغه بیا معافي وغوښته د حضرت مدني رحمت الله علیه نه معافي وغوښته چې ماته اطلاع غلطه رسیدلې و خو افسوس دا دی چې علامه اقبال معافي وغوښتله او دا غي نه پس اوسه پوری چې د علامه اقبال کتاب چاپ کیږي ارمغان حجاز نو هغه شعرونه چې کوم د حضرت مدني سے په هتک کې او داغه خلاف ویلو هغه به وسم چاپ کیږي نو دا داغي یو بددیانتی ده او یو علمی خیانت ده فکار دا چې باغې سره د حضرت مدني رحمت الله علیه هغه جواب او بیا د علامه اقبال هغه معافي او بیا دا شعرونه بالکل د دې کلام نه بالکل حذف کړي وي نو هغه وسم چې چاپ کیږي نو هغه شعرونه به چاپ کړي نو الله رب العالمین فرمایي چې فقال یا قوم اعبدوا الله یعنی وحدوا الله اذا ما قوم يوم من تاسو الله رب العالمین لرا نشته اساس لپاره څوک معبود ما سوا د الله رب العالمین نه انی اخاف علیکم بتاخیر سره زی علیکم پتا سو باندې ادا عذاب دا غورت عظیم الشان پتا سو باندې یو طوفان را روان دي سم شي ګورخه او یا د اخرت هغه عذاب د باندې راشي سم شي قال الملأ من قومه ملك اشراف قومه ورؤساؤهم چکم اشراف او کم رؤسا خلق دي هغه ته وی ملک سرداران او دا ته کوي ملأ يملؤ فمعنا د ډکولو سره راځي فمالئون من البطون او دا سرداران چې نو دا دوی هم د خلق سترګې په رعب باندې ډکوي ښه مرعوبه خلق مرعوبه کوي
قال الملأ من قومه نویل حق سردارانو په قوم د حضرت نوح علیہ السلام کې چې په تحقیق سره مونږ وینو تعالی را هغه گمراهي واضحه کې نعوذ بالله وي ته گمراهي بیلاره شوی او فرمایل حضرت نوح علیہ السلام چې ای زما قوم نشته نه په ما باندې څه گمراهي بیلاره شوی نه ولكني رسول من رب العالمين ابلغكم رسالات ربي ذو تبلیغ کوم تاسو د پیغامات پروردگار زما ذو الله احکام ذو سفیر یم ښه پیغام بر پیغام لانے والا نو پیغمبر هغه پیغامونه راوړي ابلغكم رسالات ربي وانصح لكم او ذ خیر خوایل ټوم تاسو لپاره او ذ پیجنم د جانب د الله رب العالمین نه هغه سوچ نه عالمان تاسو باغی باندې یو خطرناک عذاب هغه زوینم او تاسو یې نه وینئ تاسو په علم کې نشته سم شي او عجبتم آیا تعجب کوي تاسو د دې خبره نه چې راغله تاسو ته ذکر من ربکم یو نصیحت او یو نبوت د جانب د پروردگار تاسو نه هغه یو سړی باندې چې هغه تاسو نه دی لکه دی بداوي تل زمون پشان انساني او بشري او ته نبی او مونږ نبیان نه یو دا څنګه کې دي شي نو تاسو ردی خبره نه تعجب کوي چې ګینه نبوت یو سړی ته بشر ته ولې میلاو شوی دی نبوت خو همیشه لپاره بشر ته میلاو شوی دی انسانیت تاریخ دا دی و یو سړی چې هغه تاسو نه دی لینذرکم د دې لپاره چې هغه ویلي تاسو لره او دې لپاره چې تاسو ځان بچ کې د نافرمانی د الله پاک نه او خایي کې چې تاسو باندې رحم وکړي شي فکذبوه نو پس دا خلق د قوم نوح علیہ السلام ولې تکذیب داغو کو وینه منو پس نجات ورکومږه حضرت نوح علیہ السلام لره او هغه خلق لره چې کوم داغ سره وو فل کې باغ کیشته کې چې 70 کسان یا 80 کسان یا لګبګ هغه چې کوم د ایمان راوړل دي او باقي ټول چې کوم د هغه قوم هغه کافرانو واغرقنا الذين كذبوا بآياتنا او غرقنا المنغ باغ طوفان کې هغه خلق له هغه تکذیب کړو په آیاتونو زمون باندې او په تحقیق سره دوی داسي او قوم عمینا یعنی عمینا عن الحق والهدى چې دوی لاندو د حق او د هدایتنا سرګي غټه غټه وي ارسي لیدل خو حق او هدایت نه لیدل والله مصدقین او مکذبین داغه انجام داسې دي وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله اوس بل نبی دی دا الله تعالی حضرت هود علیہ السلام او دې قوم عاد ته الله رب العالمین را لېږلی دا قوم مشرک او کافر حضرت هود علیہ السلام ډیر تبلیغ او نصیحت ورته وکړو خو هغې د هود علیہ السلام خبره ټکراو کړه حق مذاق او هغه خندنې هغه په هود علیہ السلام پورې کو آخر کې چې هغه د ډیر تقریرونه وکړل او د الله تعالی نعمتونه ور په یاد کړل خودی راه راست سره نقل نو د الله رب العالمین عذاب بدی باندې راغی او بدی باندې صیحه او بدی باندې چې کوم نو هغه رجفه راغله او باغې سره دوی هم مکذبین هلاک شو او برباد شو هود علیہ السلام او داغه ملګری هغه ته الله رب العالمین نجات ورکړ نو الى عاد یعنی وارسلنا الى عاد او لګره موږ په طرف د عادیانو باندې ورور داغي حضرت هود علیہ السلام مدای څنګه ورور د نسب په لحاظ سره او د وطن په لحاظ سره ورور د عقیدې په لحاظ ورور نو اکثریت واغی مشرکان نو فرمایل حضرت هود علیہ السلام چې یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره افلا تتقون تاسو ځان نه بچ کوئ د نافرمانی د الله پاک نه قال الملأ وګوره د الله پیغمبر ته چې مخې ته ولاړ دي نو هغه دقه کبرا او رؤسا خلق دي او معززین چې وتوي هغه طبقه ده جاگیردار او سرمایه‌دار او صنعتکار دوی همیشه لپاره د پیغمبرانو د میشن مخنیوي کړي دي نو ویل هغه سردارانو چې کوم کافرانو په قوم د حضرت هود علیہ السلام کې چې په تحقیق سره مونږ ګورو تعالی فی صفاحت یعنی فی جهالت نعوذ بالله ته جاهل او په تحقیق سره مونږ خامخا ګمان کو پتا باندې من الکاذبین یعنی فی دعوه الرسالته دا د پیغمبري دعوا اته په دروغه لیکل ده ځکه الله کرا لګلې نو ملائکه به را لګلې وا مونږم انسان تم انسان یو شان دی او ته نبی شو مونږ نه یو نو دا خبره مونږ نه منو او فرمایل حضرت هود علیہ السلام چې اذا ما قوم نشته نه په ما باندې جهالت او لكن ذو رسول من جانب رب العالمین وبلغكم رسالات ربي وانا لكم ناصح امين لو استاذ لپاره یو نصیحت کوون کې او امانتدار يم د الله پیغام منو عن تاسو سره رسول دي ځان نه به یو خبره نه کړي
آیا تاسو تعجب کوئ د دې خبره نه چراغله تاسو ته هغه پیغمبري او یو نصیحت د جانب د پروردگار تاسو نه په یو سړی باندې چې هغه تاسو د جنس نه دی دوی ته بدا خبره ناشنا ښکارې ده چې ښه بشر دی او هغه نبی شو ابعث الله بشر الرسول نو دوی ته بدا عجیب ښکارېدله لینذرکم د دې لپاره چې هغه ویلي تاسو لره او یاد کوي تاسو ای زما قومه په هغه وخت کې چې کله وګرځو تاسو الله رب العالمین نائبان او وارثان من بعد قوم نوح یعنی من بعد هلاك قوم نوح دین عبرت واخلې کنه مخکې استاد او بځای په دې ملک باندې د نوح علی السلام د قوم داغي حکومت او داغي مشري و هغه شو په کومه لار باندې لاړل د پیغمبرانو مقابله وکړي تباہ او برباد شو دین عبرت واخلې وزادکم فی الخلق بسطا او سیوا کړه تاسو له الله رب العالمین هغه جسم تاسو کې فی الخلق تاسو جسمانی تخلیق چې الله کم کړي دي نو بسطتن یعنی قوتن الله خفراها پیدا کړی ہے دغه چې دوی ډیر باډي بلډرو او غټ غټ خلقو او لوی لوی جوسي هغه چې کم دین هغه الله تعالی دوی لور کړی وي فذكروا آلاء الله دا تذکیر به آلاء الله دې آلاوی نعمتونو ته فبأي آلاء ربكما تكذبان یاد کئ تاسو هغه نعمتونو د الله رب العالمین په تاسو باندې خایي چې تاسو کامیاب شئ نو ویل د قوم هود علیہ السلام چې آیا راتله کړي تا مونږ ته د لپاره چې مونږ بندګي وکړو یو الله وحده خاطر ته خبره کوي یو الله بمنو دا نور بس کی دا بلا شي مونږ جوړ کړی دي او دا بلا روایت د مشرانو چې کوم هغه دا په سجده باندې پریوتل نو دوی اړو هیڅ ډیوټي نشته وحده صرف دی الله عبادت وکړو نظر معنا نترکا او چې پریدو مونږه هغه بوتان چې عبادت وکړو دا غي پلارانو مشرانو زمونږه مونږ دا کار نشو کولای او کته عذاب رب بد باندې راشي نو یې والا لاس عذاب فاتنا بما تعدنا معنا تخوفنا راولت منتهى عذاب چې ته یې مونږ لره پاغي باندې مونږ سره وعده کوي مونږ له کمکانې راکې که چلیته یې دا غټنې د رښتونو خلقونه فرمایل حضرت هود علیہ السلام چې په تحقیق سره واقع شوه دې پتا سو باندې د جانب د پروردگار تاسو نه رجسون وغضب عذاب او دارنګ د الله تعالی قهر فیصله شوه ده قهر الهی تاسو متوجه کېدو والده اوسم کتا توبه وباسي نو خلاص بشي اتجادلونني او دا تاسو یې زموږ د بوتان بسوي نو هود علیہ السلام ورته وی دا همړ تش نمونه دي تش اسم دې مسمى نشتا او دا تش چې کوم دې هغه نمونه دي د ځان نمور لایخي دي سکردار او یا داغي چې کوم دې سو حقيقي وجود نشتا اتجادلونني فی اسماء آیا جګړې کوي تاسو ما سره په بار د هغه نمونو کې او د هغه بوتانو کې چې نمونه یې تاسو هغه لاره تاسو او پلارانو مشرانو تاسو ما نزل الله بها من سلطان نذر علیګل الله رب العالمین پاغه باندې حجت او دلیل بس انتظار کوي تاسو د عذاب الهی او تحقیق سره تاسو سره د انتظار کوونکو نه ما بس نجات ورکوم حضرت هود علیہ السلام ته او هغه خلقو ته چې کوم ملګری د حضرت هود علیہ السلام سره شپږ شلي کسانو کا نور هزار او لاکو خلق هغه ټول مخالفین دي او دشمنان دي او صرف دا 120 کسان تاریخی روایت مطابق هغه الله تعالی نجات ورکړي وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا او کټ کومه هغه جرړه د هغه خلقو چې هغه تکذیب کړو په آیاتونو زمون باندې الله یې بنیاد مې ولو وخت وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا أو